يا سينا، ګوره بابايا، ايه ده ته ستا به زه نوم ږدم برګه ترور، جار قربان په خیر برګه ترور، ټیک ده؟ ځکه چې ته برګې ګیم دیو غټو ته اوس ډېر څه ویلی شي. ګیم دیو غټو اورې دوا ګیم یو غټو دا اوس ډېر څه وای ما ته پتا وا والی، لکه زه به اوس څه ویم هم نه که غلی به ناست یم. ګیم یو غټو خولې ته ګوره، دینه ګوره خو زلفان ترور یې خلی وخبه وا چاله کیوما باجی، ته ما رنگ هاتو ټینګړې هغې جار دشم کیوما ویلکم داسې ولاړ وې ټینګړې مې ګیم یو ګټو دا بس ډېر څه وایي دوستانو باجی، ته زما د یو کنډمار استاد راشي که نه صحیح ورشه امام خیر ګیر دی ورشه ورشه، صرف ته ډبل ټیپ کوه. ما تا ته وي اتال ته شیر کا زه ګورم که نه چې نن هغه زما اګینسټ څومره ګفټینګ تا ته کوي. اتال لا نشته دلته راغلو بې باته هغه چل وخی عمران پاتې شو عمران کوین جواب تي کیوم برادر وین کا ته ما نه یو میچ وین کا که نه نو زه به غلی کینم. وین کا ته زور لگاو دو ګوره ډاکټر جان عمران ولا ډیر دی تا ته مو عمران ډیر دی برادر خو یوازې عمران له زور نه دی مړه تا ته مو مرګرو لا پکا چا ته شیر کې شیر کا ته ما نه یو میچ وین کا کنه 15 منټه بس خاموش کینم. قربان قربان جار د شمزړګې خوشاله اوسه جان علی کیوما جار د شم جار قربان منټه بس خاموش کینم. ته ما نه یو میچ وین کا زه به 15 منټه خاموشه کینم صابم نالم هلته لرې هلته وینې دلته به لرې کینم خاموشه زه دا نن تا ته چیلنج دی چیلنج دو سوه نفره ناست یې ټول لایف شیر کوي ګایز ټول ډبل ټیپ کوي ټول ډبل ټیپ کوي څومره کسان ناست یې کنه ټول ډبل ټیپ کوي لایف شیر کوي دوستانو تا ته پتا چې زه خاموشه نه کینم کنه نن دا ساز اور ګورم ما تا ته ویلی دی آسینا زه 400 وال لریم زما بایسپ سینیشته او زه ته ما نه میچ نه شي وین کولی تا له ودا غز جبر کټ کما هو صبر وکا صبر وکا ته لگا او دا دا نه نه پر ناس یې پلیز لایو شیر او دا چا په شاد د دوبرو نه وی چې عمر دې دم را نه دی او جبر سم هغه ټا دا وز با ته ډیر او پشان ته ډیر سوې ما صبر وکا تا دو تو آیا دا زب ما تا ته سو وینځه وینټه وزستا بیزتی ورم ته میچ وینکا ته چې ما ته سوي زه به خاموشه نه سم زه به تل جواب نه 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 رنگ بدل دی نه نه رنگ بدل دی گیمونه وګټل دوا دو گیمه وګټل دو میچ دو گیمه ګورا چې ساډا جان موجود ہے نا ته میچ نه شي وین کولی دا جان مده وسلار شي صبر وکړه انګوټا لګواله جان وای جان مده اوس لاړ شي ښه دا ګوره دا بلیک جان مده لاړ شي اوس بده کیر کما یا ورځ دی چې سمې ډېر پنیشمنت ور بای کړی و تا وی وای لاړو ته لا وای ور شي لا واري س شو اوس وتا او خای خپل زور بیا دې خبرې بدلولې را بدلولې قربان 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 وعلیکم سلامونه ډېر مود باد را لې دا ولی یا بجاړې تو ور شت ته وکړه مستان فری دا ډیر سدی وای ډیر سدی وای ګایز ډبل کولو کوي سمره کسان سي ډبل کولو کوي ډبل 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 ټاپ وکړي مرګرو ټول پجاما پجاما ډبل ټاپ قربان قربان 70 ګلونه پکار دي صرف 70 ګلونه نو ظالمه دو دو لګه خو جار دي شم چې صرف تعالی زور دی یار دا وګورې نه کوم قربان قربان جار دي شم زړګې خان برو 70 ګلونه پورا کا شفی شفی پورا کا مجیدا لا لا تو ورشه تو ورشه وکاو ته کوي یو مرګری ته مپ ریک دے کنه یارا ددی ددی کس خبر از کنه روزی کنه چې د میچ بیللی دی
زاتا تا يا نه سيسي میچ وین کم دو بتا تا تا بزا کلو خیمه صبر وکا ولی ما کیا کل نشته تداوی لغاڑی دا اوس داوی د شک لغاڑی خبره خو نه ده حقیقت مې وي وای چوب شه سوارتا ما وای دا اوما مو ویلکم داغه خبرو ته دی خیال لی و یا غلا وارس هدا لیک سوارو کا خزاته یو سیس کا زه ورته کوم جار نه کوي ما مړ قربان قربان جار دې شم چې کای ډبل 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 قربان جار دې شم زرګې یو من یو من زه تا خیم ښا دا یا وې ریکارډ اوکے جار دې شم کوي ما جار دې شم We have not girlfriend. आज मेरे पास girlfriend नहीं है. Why? My life, animal life. जार देश हम कहियो माँ. जिंदगी. आज मेरे वाली जिंदगी है. जार कुर्बान जार के. खुश हाल है. हाँ, आज तुम्हारी जान मेरे वाली जिंदगी है. बच्ची, नीलम गुल्ली को टैग करें दा. دا ډېر خبر کوي قربان شم نن دا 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 سه ډېر صحیح ده صحیح ده ورشه ورشه هغه غلې دي هغه سان خيجي ما دا نه یو گیم وین کو زبتا ته سا او خه ما دا وس ګیرې ما والی ګیرې خوشاله خود دی هلته کې په 400 والی پنشمنت ټیکړې دي د د د ته ځان ډېر زیات داسې جالوان جالوان ښکاره شو چې په 400 والې ته وي وای بای سیب سی وخایا اوس اوس د ده سانې خېږي ښه خبرې خوږې قربان قربان جار دې شو ای الی اوش ودر نه جافله جار شم رئیسا یا جان منا نمانا پاسی گا پنشمنٹ تا پاسی گا والی گولا خیر شا پاسی گا زڑا دیکھو دی دری زر مانی پنشمنٹو پوین پنشمنٹو آڈوم نا والی خیرات تی کنا زکات تی بیستی دی خیر دی گیر میکړی کنا قسم زه وتا سره هغه پنالت لانجا کوم کنا تو کا لو یو رئیس بھائی چې راغله مړه ما ده ته وې زه خاموش نه بعد سرور می زه په ډبل ټیپ هم نه ممزا تو میچ وین کا قربان رئیس زه دې نه وین کم کنا ته به دې عمل ګور زه دې سره کم عمل کوم په دې وجه دا خله تاړه ما دا خله په تاړه ما دا دا بوتاړه په علامه تاو ما دا دروغ وای تختی دا د مانه و تختی کنه زه په دې زه دا بوتاړه ماتو منل دا چې دومره غټه غټه خبره کوي دوه ګیمه و غټل وسته ګوره زه دې سره څه کوم وسته دې ته زور خیر زما دې بوتاړ ته ولې د سخون مون کېږي چې بوتاړ ماتو مو بوتاړ ماتو ولې زما بوتاړ څه خیرات کرا غلي کو بو راوړم زه زو بو راوړم تا نه زه ګیم وین کم کنه سایکو وس نه ته ما ته په 3000 درا نه وین کو 3000 درا نه وین کو سخ پنیشمنت برا کې ک په 3000 مې نه وین کو سخ پنیشمنت برا کوم یا تخت یا تختم با سایدا او ته به تخت یا سین دوه چې دا نه وې چې دا پنیشمنت نه کوم دا کوم بس سایدا یا سین هغه ته دې سن غواړي بوس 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 وای وای یاسین ته وای چې لوکیشن دی غواړي بوس افغانې بوس نه بوس فواد بنگش دا کوم بوس یادی زما فرند بوس یادی افغانې یادی سو ورشا بوس حال تا وته کمنټ وکړ چې ودي پیچنی یو ګل وته یو ګل وته ورول animal life او یاسین animal life برګی تر نن ډیر سویلې شي تنن ډیر سویلې دي
ايه مې امتا نن برګه ترو جوړه ده انیمل لایف چا دا شیر کې خال می درتا واچینګ یو خال دی وتا دی چا تا اوس پټی پټی مشورې کوي چې را راشي بج می کوي تینا هلته کې رئیس رالو د دو بوس خبرې هم بدلي دی بوس دوه زیاتې هم وایي اوچت آواز کې به هم وایي ځکه چې ده آخر الټو اغوستې هغه زه ګیم وین کوم که نه سایکو نو څه ستا نصیب نن ډېر ښه دی ولې نور کله خراب وي ستا نصیب نن ډېر ښه دی نور کله خراب وي زه نن ستا نصیب ښه دی چې ته نن خبرې کولی شي ولې نور کله زه خبرې نشم کولی که نه خبرې ما ته نه نور کله وته زما نه غږ هم ونه کړي ښه صحیح ده بس ټیک ده نن د نصیب کار راوړی دی ګایز ټول ډبل ټایپ کوئ څومره کسان نه سي ټول ډبل ټایپ کوئ ډبل ټایپ مه پرېږدئ ډبل ټایپ کوئ اے مانن نور کله خو بیا آواز وکړي د عمران گفتنګ نه منم خیر هم دی نه نه منم نه نه منم خیل مو دے یارا خدایا پاک نو صبر نه نه منم ځا عمران او کا گفتنگ او کا وے دا جنن عمران گفتنگ بلاگ تے نن وے او کا اے تو وے وے دا نو ما تا تو وے دو کسان دی کنا اتال دی عمران دی دوان پرمیشن ما در کچھ دوان دینن تا تے گفٹنگ کی نن زمانم جار شم خورما مانا دوستانو 3000 کمپلیٹ کے خورم بھائی 3000 بس ٹول ڈبل ٹیپ کوئی ٹول ڈبل ٹیپ کوئی 3000 تو اور وسو خورما گائز ٹول ڈبل ٹیپ حل گورا جانے دل برادر 3000 ور وسو جانن سڑی رے گھٹے گھٹے ہوئی جب سے میں ہوں تب سے ہے تو جار شم خورما برو 2000 نور برادر یو مرګری و سره 2000 اله ګلوب جو تا ولا دا وس چل و سره وکي ډبل ټیپ په پری دی وای ما کا یا سی وی سوال بی خو باسي وای چې کال نو چته خو پریږي دا کنه ندی هغه خبره تر وسه په ګړه دا خبره ندی تر وسه په ګړه ده دا والی دغه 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 ټول زور دو گیم کې زور وسه بنگالی سکور ته لګوا ګورا تی بنگالی سکور ته لګوا ګورا